بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من طبام في طول في سنة صار في الكرفان بالمبسن في الطوبة قاتل من لك تشكيل سنغة لك مختلف اسم في الغسار شو ما تاسر كورس لو اس بيزاي بيو بار ذا كليفو ما بدي جابني كيزا عم كيو بل يوكسي دس ان شاء الله كيزا يعني كم لك اسفارس كاري زه د دې د ګنه یو فکس باکس راوښنم او پرې د دې د شیفم ډیزاین څنګه ما ډیزاین کو فکس باکس ته دواړه مسلې کوم دا بل لګې دي لاین ته چې دا کوم دې د ګنه کې ویلي کوم مثلا دې د ګنه کې ما ویلي کوم چې ما سره ای دا بیا مې دا علاوه زه وګورم چې راځي یو بل ټکس باکس پر واخلم په دې ځای کې چې ښه کوم راځم دا هم سلیکټ چې موږ سره په یو لاین کې راشي دا نه علاوه بیا د تکلیف او سمو د تکلیف او سمو دام ته وران کوم په دې ځای کې ته ودی کوم ټوټل نو ټوټل نه علاوه د دې ځای کې زه دې ته لیکم یکول کو سم چھوٹا بریکٹ شروع یا بڑا بریکٹ اور پھر پوری جگہ میں کیوں سری کم چیز تھی یعنی پوری جگہ کی حساب سے کم ہیڈنگ اور کلیم آ اور پھر بڑا بریکٹ بند اور چھوٹا بریکٹ بن گیا دنیا بعد بتا سو راشی پوری ران بان بات لے کر اس پوری جگہ کی خیل کا وہی آٹومیٹکلی زمین سر ابھی تک تیس را دے تیس والے زمین سر را دے یعنی منگ بخا بخا دیتا انٹری کے لیے اور چی انٹری کلا منگ رہو تو نو هغه انټرنټ چې دی هغه زمونږ سره یو قسم له دلته په ریکارډ باندې راتلی شي لکه اوس مثلا زه دې جګنې کې ولیکم چې زما سره 1000 دي ګوره زمونږ سره به څه شی کېږي غالباً څه غلطین پکې وکړل ده کنٹرول زیرو ای دا موږ نه سیو کو پر سکرین زون پیر دا ز سیو کول دا واړم ز بلانم شم کسٹمر تا دې جگنه کې موږ امپلیمنت کړی دی یعنی موږ غلطه ان کی وټل دا د شم ډیزاین تا او په دې جگنه کې موږ ورکلې چې تی ز موږ سره شیشه دی اواز موږ سره نمبر دی او اډمیشن ټیم چې دا اواز موږ سره شیشه دی نمبر دی او دې لپاره به موږ څه شلو کړو یو پام به دې لپاره کړیو چې ځان لا دا به د کلیک کوم او وګوره په دې ځای کې خیر کوي زموږ سره شي کوم کی دا هغه زموږ سره آلریډي د پام چې دی هغه زموږ سره کریټ شو اوس زه دا سیو کوم نو غواړم دا به زه سیو کوم دې به یو نمبر کوم چې کسٹمر پام 2 او دا به شي کوم اوکې دا براشم په دې باندې به زه ډبل کلیک وکړم یا براشم ډیزاین ویو ته او په دې ځای کې به ورکم ډیزاین ویو ته په دې ځای کې خیال کوي اوس ما خو ټوټل فی چې دا نه ورکړل نو ټوټل فی نه ال یو فی مې ورکړ بل چې دا نه غوښتل ما سره اډمیشن چې کوي کی دا هغه مې ورکړي اوس فرض کړئ زه دې ځای کې یو بل باکس چې دا نه غوښتل کریټ کول غواړم یہ پرس کرے ما دی جگن کی دا باکس کیے کو اور دی جگن کی میں اولاور کو شدہ دا مسترہ شوشے خدا دا مسترہ ٹوٹل شو بیا میں دن تکلے کو کو ایکل ٹو اور بیا میں تولی کو چھ سم بے چھوٹا بریکٹ شیرو بے بڑا بریکٹ شیرو بے میں تولی کو چھ پی بے چھوٹا بڑا بریکٹ بن اور بے چھوٹا بریکٹ بن اور بیا بدا دچی شیخم خرام لیتا اور دی جگن کی خیال کا ہوئی وشي څنګه انټری کوم لکه سپارس کری زه یو نو انټری کوم ته زموږ سره 30 تا دې باندې د څه تکلیف نه بل زموږ سره 20 نه 120 تا اوس دا د کټ چې دمبا زموږ سره خالي دی دا کم تی والا کال کې دې ځګن کې ما وویل چې را 1000 روپۍ دي وشي څنګه دا زه نیکس کوم نو بل زموږ سره 1000 تیس کیږي خود به خود بل زموږ سره 1000 تیشي ونډي دا دې دغه کې بلې وې انټري وو چې د تجربې کوم چې 2000 دا به زموږ سره 3000 پیښه دلته هم وکړي نو دا زموږ سره څه شي شو د دې هغه فانکشن شو
دغنا علاوه دي کې من نور مختلف قسم کې کارونه کولای شو، لکه مثلا دي کې زو هایپر لینک چې دی نو دا ام کلیئر کولای شم. لکه مثلا هایپر لینک څنګه دي، دغه کې زو یو ایڈریس کې کوم چې www.google.com دا ته چې شي کوم. اوکے تا نو ګورم د تاسو سره دا ډیر لیدا. اوکے تا نو په دې ځای باندې ته څه وی چې زه ډایرکټ په دې ځای کې ګوګل تلاش شم، نو چې څنګه ته په دې باندې کلیک وکړې ډایرکټ به دا ګوګل ته ځي. هغه ما سره نس نشته دی، نو زه کله ته نو اوپن کی کین ناٹ لوکیټ د انټرنیټ سرویس آر پراکسی. دا دغه نه علاوه بیا ما وویل چې زه ډیزاین ویو ته لاړ شم. نو ډیزاین ویو نه علاوه ته یو چې زما سره د دام کولا وي او سایت ته راسه یو بکس هم د نیټ لپاره شي شي کولا و دي. دې باندې چې څنګه تاسو کلیک وکړئ بیا راشي په دې ځای کې کلیک وکړئ. نو په دې ځای کې یو آر ایل ورته لکه اوس مثلا بلون چې زما سره دي بلون چې ته هغه راکړه آنی دا کلیک کړئ. وګورئ چې څنګه تاسو دا کلیک کړئ بیا راشي دې ران ته چې څنګه دا ران کړئ. نو ګورئ په دې ځای کې زما سره نیټ نشته ګنې هغه به تاسو ته وکړی وي غالباً مې دي چې نو له سره غلطي وشته. نو ډیزاین ویو دا وګورئ ډیلیټ کړئ. Do you want to delete? Yes. That box should then have a look. Complete with that box for the delete. Better was a rash of the box now. After the event to wash it off. The rack of the event to work on chain. www.bbcurdu.com یعنی bbcurdu.com ما څنګه ورکو او تمه کې دې زما سره دلته bbc چې دا هغه برا سره اوپن کیږي. لکه څنګه دې باندې څنګه کلیک وکم بیا راشو دا شي شه فرام ته په لحاظ زموږ سره انټرنیټ نشته دی، نو ځکه زموږ سره دلته هغه کوم دا کول غواړو هغه زموږ سره یو قسم لپاره هغه انداز کې نه کیږي. مین ورځ یې زموږ سره د نیټ ته یعنې نیټ زموږ سره نشته. په نیټ زموږ سره چېرته موجود یو نو دا به زموږ سره اوس اوپن شوی وي. دا سایز هم غټ کوي لکه څنګه چې پته ولګي ځکه دې ځای کې چې زموږ سره نیټ نشته دی نو شو کېږي هم دلته زموږ سره نو. دا دغه نه علاوه ډیزاین دا تاسو یې په ډیجیټ کول غواړئ دې ځای کې تاسو ډیجیټ کولی شئ. بل دی زموږ سره نیویګیشن ټول. نیویګیشن ټول زموږ سره دا دی چې لکه سپارس کړی دی ځګنې چې زه نیویګیشن ټول ما اوپن کړم اوس په دې ځګنې باندې رالی زموږ سره نیو او په نیو باندې چې ما څنګه کلیک وکړو لکه اوس مثلا دی کې زه څه شی انځر کول غواړم یا دغه نه علاوه په دې ځګنې کې یو ویډیو بټنه کریئټ کول غواړم او هغه د څه شي مثلا زه هم چې زما سره دی دا فرنٹ رپورٹ والا دغه کیږي. دا به زه اوکے کوم او دا به زه څه شی کوم نیکسټ کوم او بیا بیا نیکسټ کوم او دا به څه شی کوم فینش بیا کوم ابجیکټ هم غالبا ور نه کوم او دا موږ سره نشته. دا فرنٹ ریکارڈ والا به اوکے کوم ټیکسټ به کوم دا به نیکسټ کوم او دا به فینش کوم. وګوره زه چې څنګه په دې فرنٹ دا به زه دې ځګم نشي شی کوم قرآن بیا کوم اوس دلته ګورئ دا چې زه وایم چې دا ریکارډ زه پرنټ کول غواړم د دې ځګن د ریکارډ اتوماتیکلي پرنټ کیږي. یعنې دا نیټ لګاړې چې ستاسو رقم پرنټ دي نو مثلا ته اوس دا ریکارډ پرنټ کول غواړي نو ډایرکټ یې پرنټ کولی شي. نو دغه نه علاوه یو چې دا زه بیرته ډیلیټ کړم نو دا تاسو د دې ځګن نه ډیلیټ کولی شي. صرف دا پرنټ ریکارډ والا دغه هم شي پرې پوستلی. بل دې زموږ سره دا ایکس وای زیډ والا آپشن یعنی چې څنګه ته دا ایکس وای زیډ والا آپشن لکه دا زموږ سره دی آپشن ګروپ. دا آپشن ګروپ چې څنګه ته کلیک کړي اوس په دې ځګنې کې زموږ سره ته کوم څیز انټر کول غواړي. لکه اوس مثلا دې ځګنې کې ما وویل چې زما سره څه شی دی چې برهان یا دغه لیکل نه غواړم. دې ځګنې باندې کلیک وکړئ. دې ځګنې کې تاسو هم چې نومر کول غواړي صحیح ده کونه کې راشي دغه ریډیو بټن چې دنه دې ځګن کې بلې یو کریئټ کړ او نن ته ریکارډ او په ریکارډ کې دې یو شی را ډوپلیکیټ او فینش ټیکس فینش او اوکې. نو
غره چې څنګه تاسو دا ران کوي نو په دې ځای کې خیال کوي غره په مخکاني کې به زموږ سره ځان راځي تر هغه چې یې فریم 6 ډوپلیکیټ ریکارډ غره ډوپلیکیټ ریکارډ ته زموږ سره نشته نو له هغه دې تر اوټ تم نشي راړی يم دا نه علاوه ډیزاین دی یعنی دا ټوټلی زموږ سره هغه کمبو باکس دی دا نه علاوه چارټ دی یا لائن دے مختلف قسم کے آپشن دی جگن کہ منگل را کلی چھ کمیو تاسو کول غواړي هغه تاسو کولای شئ لکه بٹن یې کی کریئیټ کولای شئ تاسو کریئیټ کول غواړي هغه کې تاسو کریئیټ کولای شئ ایمیج پکې تاسو براوز کولای لکه مثلا تو وی چې راځي لای ایمیج راوړم نو انتهائی پاورفل سافټ ویئر دے دا زمون سره لکه د ډیټا بیس کې مختلف قسم کې چې کوم ډیټا بیس جوړو یعنی د خپل مرضی مطابق هغه موږ ډیزاین کولای شو چې څه کې کول غواړو هغه پکې موږ کولای شو د نن ورځې لپاره به دا کار کافي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.